اليوم اجت هيك بدها كم اشخرج ولا شو صوره زي مخكي شي دير مړی پکې شوې د لوسو په وضعیت پکې شوې د کومتا اکچوال فکر لا اوس معلوم نه دی مونږ د دې مقصد د پر نن روانو چې تاسو کو په پښتنه مو د خپل د پښتنو ګونو نه د سر خپل غم راځي مو کو او دا من د اتحاد او اتفاق او د ورولې او پیغام هم دی لا ورکو او دا د ګرنه مو را ورکو چې که پر اتون کې وخت کې بیا داسې قسم کیسا وخت د نه کې شرا پیښ شي د نه کې شرا پیښ شي خو که په پښتونخوا وطن کې هر ځای کې دا سه پیخه مخه ترازی نمونگ با ورسرائیو نمونگ با سنگ پا سنگ اغی سراولاریو خو یو سوال و یو منت پا زخام خواه کوما طول کوم تا کوما طول خواه تا طول وطن تا کوما چه خطه رسول تا وگوری دا کم کسی چه روانه دی دا کم تبایی چه روانه دا کم بربادی چه روانه دا دا کمونا زی پا زی تقریبا دا دا وزیرستان نوالا تر دا باجاوله پوری زی پا زی دا پا وڑو بڑو خبرو بنده دا کمونا یوبل تنختی دی یوبل تعلام دی یوبل وجنی چره اسه مریاست نه پری دی چریاست نه مون لاون د کلار جو په خپل کې مون یوبل وجنی نو ته رسول تو غره پدې کې ډېر غټ سازش ته زکه چې د دې خاور دشمن چې کم دی غا اشرم نه غواړي چې د خاور د پامن په اتفاق او په اتحاد پاتې شي او دا د ترقی وي دا به خامخه دغه شان د شخړې منځ سره ولي او مون به په خپل اتفاق او اتحاد او پر ورولې باندې د دې مقابله مون کوو او دا نه کومم او زکه چې پدې کې ورځي کې مونږه سازش هم کاری او ورځي کې د حکومت ناکامي او بلکې دغه لاس مونږه پکې کاری دا چې سونم کوتای او سونم غفلت په ورځي کې شمه ده پدې کې د حکومت او د ریاست لاس ته مونږه نن راغلی کور متا د دوو قبیلو په منځ کې کومه جګړه وا پدې کې کوم نقصان شو او مونږ چې ځوان فرکین ته ورشو هغه سره خپل غم راځي او خپل ته د تعزیت غي سره او په بهرال حکومت بیا نیم خبر شولې سار را سي دلته ګټونه بند کړی وو او بیا ټول انتظامی هم دلته رااله ټول چې کوسونه بند کړی دي نو مونږ مخه نه پرې دي خو برحال مونږ بیا دم وتوایو چې په دغه شانتي حرکت او په دغه شانتي کې سو باندې مونږ د خپل پښتنو نه دی لري نشي ساتلې مونږ به بیا مرزو تر کومه مو ته منی کوي نن خو زه خیر ده کې دي چې په دونه لک تعداد کې راغلی ما چې تا خپل نفری راوسته لارې د بندې کړې ټول د مخ کې مونږ ته مرګ راغلي ټول ټکو سونه بند کړې دي خو هلته چې کومه مینا کم انتظار د ملګرو طرف نه وو مونږ دغه ټولو مینې دغه ټولو محبت ډېر زیات شکریا ادا کوو کم چې هغه ملګرو انتظار وکړو دغه نه مونږ بخنه غواړو چې هغه ته مونږ ورونه رسېدو خو دا ډاډ ګرنه ورکو چې بیا به مونږ نه ځان راسو ریاست ته به تم مونږ دا وایو چې تر کومه به تل زمونږ لارې نیسي دا زمون خپل خاور ده بیره به مونږ بیا مرزو پراتون کې وخت کې شي په دونه غټ تعداد کې راځو چې بیا ستا ټوله مشین دیم در ریاست چې کم دا غم ته مخ ته ونه درګي ډیره مهرباني ډیره شکریا له مو شاله باسه